سلامونه تاسو ګورئ هم پښتون او زه یم وطنزیب یوسفزی د ټولنې اول وړاندې کوو د نن ورځې مهم خبرونه. قومي اسمبلی کې و آرډیننس په موده کې د توسیع قرارداد منظور. د اپوزیشن شور شرابه. اپوزیشن د اجلاس کاروایی غیر قانوني ګرځولې. د قومي اسمبلی اجلاس د سپیکر سردار ایاز صادق په مشرۍ کې شو. بین الاقوامی مالیاتی فنډ IMF د نوي پروګرام لپاره د حکومت نه د نورو اقداماتو غوښتنه کړې. IMF د بجلی او ګیس غلا ختمولو لپاره حکومت نه د کلکو ګامونو اخیستو غوښتنه کړې. د حکومت له لوري IMF ته د بجلی او ګیس ګردشي قرض منجمد ساتلو باور ورکړل شو. نهم مې پیښو کې ملوث خلک د IMF سره مذاکرات متاثر کول غواړي. معیشت کې بهتري را روانه ده. د اطلاعات او وفاقي وزیر عطا طاهر پریس کانفرنس وايي موږ ولس د مسایلو حل کولو لپاره رالیږلي. د پېټرولیم مصنوعاتو په قیمتونو کې د بدلون امکان. د پېټرول قیمت کې د 1 روپۍ فی لیټر د اضافي تجویز ورکړل شوی. د پېټرولیم مصنوعاتو په قیمتونو کې اعلان به د وزیر اعظم د منظورۍ نه پس نن د شپې کیږي. د خیبر پختونخوا وزیر اعلی علي امین ګنډاپور د قومي اسمبلی نشست پرېښودی. وزیر اعلی د NA سلوټ سلويخت ډی خان نشست پرېښودی. علي امین ګنډاپور وایي د پاکستان تحریک انصاف بانی ته مې ویلي وو چې اوس فیصل امین الیکشن کولو سره MNA جوړېدی شي. د FIA لخوا د تحریک انصاف رهنما شیر افضل مروت طلب. شیر افضل مروت د متنازعه ټویټ په معاملې په 13 مارچ طلب کړی شوی. شیر افضل مروت طلبي سمند د FIA سایبر کرایم لخوا جاری کړی شوی. د پاکستان نوې حکومت پر تعلقاتو ښه کولو لپاره ګامونه واخلي. پاکستان به افغانستان سره تعلقاتو لپاره یو مثبت پالیسي خپله کړي. د سیمې هیوادونه هر ورځ افغانستان سره د مثبت رابطو د توسيع خواته تلونکي دي. افغان خارجه وزیر امیر خان متقي امید څرګند کړ. د روژې مبارکې میاشت په لومړۍ هفته کې د ګرانۍ شرح 1.15% ریکارډ. تیر هفته کې 38 د ضرورت سیزونو په قیمتونو کې اضافه. ټماټر 22% ګران شوي. د نور ملک په سیر کاټلنګ کې هم د روژې شروع کېدو سره سم په ګرانۍ کې نور اضافه شوي. د خوراکي شیانو قیمتونه د اسمان سره خبرې کوي. غریب ولس د سختو مشکلاتو سره مخ. They've found it really hard to recover from that. That is such a good beginning. That is such a good stroke. Oh, that is... Drives it. Picks up a single, direct hit, misses the stumps, and it's all over. Peshawar Zalmi lose this. Multan Sultans are through. ملتان سلطانز پیښور زلمو ته په شکست ورکولو سره فاینل لپاره کوالیفای کړي. د پیښور زلمي 140 رنزونو هدف ملتان سلطان په 13 اوور کې پوره کړی. ملتان سلطانز مسلسل په 4م ځل د ایونت فاینل ته رسیدي. او د ملک زیاتره علاقو کې به نن موسم یخ وچوي. مغربي بلوچستان، ګلګت بلتستان، خیبر پختونخوا او کشمیر کې د باران امکان. د موسمیاتو محکمې پیشګویي وايي په غرونو د واورې ورېدو امکان هم شتون لري.
مهم خبرونه تاسو کتل. تفصیلی خبرونه لبرازو د ولندې شان د مینه پس هم پښتو ونسره اوسئ. اوس د خبرونو تفصیل. د بولټن آغاز کې اهم خبر شاملو. په قومي اسمبلی کې د اپوزیشن لخوا د شور شرابې باوجود په آرډیننس کې د توسيع قرارداد منظور کړی شوی دی. غونډه د قومي اسمبلی سپیکر آیا صادق په مشرۍ کې شوې ده. په ایوان کې د سن اتحاد غړو په خپلو څوکو ودرېدل او احتجاج ریکارډ کړو. په قومي اسمبلی کې د اپوزیشن لیډر عمر ایوب وویل چې د آرډیننسونه په پاکستان خرڅول دي. د آرډیننس د مودې غځولو قرارداد یې رد کړی دی. په غونډه کې قرارداد د وړاندې کولو سره د قانون وفاقي وزیر اعظم نذیر تارول وویل چې اپوزیشن دی د خبرونو وړاندې آرډیننس ولولي. د قومي اسمبلی غونډې ته په خپل وینا کې د پیپلز پارټي رهنما خورشید شاه وویل چې د اپوزیشن سره متفق دی. حکومتونه په آرډیننس نه چلیږي. بین الاقوامي مالیاتي ادارې IMF د نوي پروګرام لپاره د حکومت نه د نورو اقداماتو غوښتنه کړې ده. بلخوا د حکومت له لوري IMF ته د بجلی او ګیس د ګردشي قرض منجمد ساتلو باور ورکړل شوی دی. د میډیا ریپورټونو تر مخې IMF د بجلی او ګیس غلا ختمولو لپاره حکومت نه د کلکو ګامونو اغستو غوښتنه هم کړې ده. دین علاوه IMF ته زراعت، دکانونو او د ریل اسټیټ د پوره ټیکس وصولۍ په لایحه عمل بریفینګ هم ورکړی شوی دی. نړیوالې مالیاتي ادارې IMF د وزارتي خزانه په هغه بیان تنقید کړی چې وايي پاکستان د دې ادارې ټول شرایط پوره کړي دي. IMF سره د خبرو آغاز وړاندې وزارتي خزانه ویلي وو چې د نړیوالې ادارې شرایطو په بنیاد یې ټول اهداف ترلاسه کړي دي. وړاندې ریپورټونه وایي د IMF یو ټیم اسلام آباد کې د پاکستاني چارواکو سره خبرو به د خزانه وزارت په بیان مایوسي څرګنده کړې ده. د IMF د قرضې 1.1 ارب ډالرو اخیری قسط لپاره اسلام آباد کې خبرې روانې دي. د یو ریپورت تر مخه وزیر خزانه محمد اورنګزیب IMF ته یقین ورکړی دی چې بیا به داسې بیان نشي جاری کېدی. داسې ویل کېږي کېدای شي چې IMF د قرضې شرطونو کې د نوي ټیکسونو لګولو مطالبه هم وکړي. د اطلاعاتو وفاقي وزیر عطا تارل ویلي دي چې په 9 مئی پیښو کې ملوث خلک د IMF سره مذاکرات متاثر کول غواړي. پریس کانفرنس ته خپل وینا کې عطا تارل زیاته کړې ده چې موږ کله اقتدار کې رالو نو معیشت کې بهتري راغلی ده او زموږ د IMF سره مثبت مذاکرات جاری دي. وفاقي وزیر وایي چې موږ ولس د مسایلو حل کولو لپاره پارلیمان ته رالیږلي یو. د وزیر اعظم شهباز شریف په هدایاتو د FBR او کارانداز پاکستان ترمنځ په ټیکس سیستم ډیجیټلایزیشن په معاهده دستخط شوی دی. په دستور کې د FBR چیرمن او وزارت خزانه افسرانو ګډون کړی وو. د FBR چارواکو وینا ده چې کارانداز پاکستان به د FBR ټیکس سیستم ډیجیټلایزیشن کې معاینت کوي. د ډیجیټلایزیشن سره به په ټیکس دهندگانو اخراجاتو کې د کمی مدد ملاویږي. ډیجیټلایزیشن سره به د FBR په کارکردګۍ کې نور هم بهتري راشي. په قومي اسمبلی کې د اپوزیشن لیډر عمر ایوب ویلي دي چې نن پاس شوی قانون سره د فوجدارۍ مقدماتو څه تعلق دی. اسلام آباد کې د پارلیمنت هاوس نه بهر میډیا سره خپل خبرو کې عمر ایوب وویل چې نشکاری دی وشي خو معاملې د کمیټو ته وړاندې کړی شي. عمر ایوب وویل چې خیبر پختونخوا وزیر اعلی علي امین ګنډاپور تش په نامه د وزیر اعظم سره ملاقات لپاره تللی وو. علي امین ګنډاپور د خپلې صوبې د حق لپاره هغه سره میلاو شوی وو. تحریک انصاف رهنما زیاته کړې ده چې چیف الیکشن کمشنر ته د حکومت لخوا د لولیپاپ ورکړی شوی دی. هغه په کینیډا کې سفیر جوړولی شي. عمر ایوب وویل چې نن داسې آرډیننسونه راوړل شوي چې اپوزیشن او د حکومت اتحادیان په هم نه پوهیږي چې د جمهوریت قانون په شمول د نشکارۍ د څو کیسونو تعلق د IMF سره څه دی.
مرکزی تحقیقاتی ادارې اف آی ای د تحریک انصاف یو رهنما شیر افضل مروت طلب کړی دی. شیر افضل مروت چې د قومي اسمبلی ممبر هم دی په مریم نواز تور لګولی و چې د قتل پلان یې جوړ کړی دی. پی ټی آی د مشر ته ویلی شوي و چې د مارچ په 18 حاضر او د الزام ثبوت وړاندې کړي. شیر افضل مروت دعوه کړې وه چې د قتل لپاره یې اجرتي قاتل ته پیسې هم ورکړی شوي دي. هغه ویلي اف آی ای ته د وژنې د منصوبې ثبوت په ورکړي. د پاکستان تحریک انصاف رهنما شیر افضل مروت ویلي دي چې لږ داسې چې حکومت په 15 میاشتې په مشکل سره پوره کړي. د اسلام آباد های کورټ نه بهر میډیا سره خبرو کې شیر افضل مروت وویل چې زما په موجودګۍ کې د پاکستان تحریک انصاف بانی خلاف څوک خبرې کوي نو جواب به ضرور ورکوم. شیر افضل مروت وویل چې هغو کسانو په ضد به قانوني کارروایي کوو چې زموږ سره ظلم کوي. پاکستان تحریک انصاف د بیا شمیرنې د لارې د مخالف امیدوارانو ته د ماتې ورکولو تیاری کوي. هغه ویلي دي چې اسلام آباد های کورټ خان صاحب سره د ملاقات اجازت راکړی دی. بلټن مخ وړاندې موضوع خبر شامل و د چیف سیکرټري ټاکلو لپاره د خیبر پښتونخوا حکومت مرکزی حکومت ته 3 نمونه استولي دي. د چیف سیکرټري په مسله د خیبر پښتونخوا او وفاقي حکومت مابین اختلافات موجود دي. صوبایي حکومت مرکز ته د شهاب علي شاه د مقرر کولو درخواست کړی دی. شهاب علي شاه د پاکستان تحریک انصاف حکومتونو کې اډیشنل سیکرټري او په نورو عہدو هم پاتې شوی دی. مرکزی حکومت وايي د قانون تر مخه صوبایي حکومت د دې 3 نمونو شریک کړي دي. اوس ویلی شوي چې صوبایي حکومت 3 نمونه لیږلي دي. د شهاب علي شاه نه علاوه خیبر پښتونخوا د عثمان اختر باجوا او علي طاهر نمونه هم تجویز کړي دي. روانه هفته کې وزیر اعظم سره د ملاقات وروسته وزیر اعلی علي امین ګنډاپور ویلي چې شهباز شریف ورته د مسلې د حل یقین دهاني ورکړې ده. او خبر شامل و افغان خارجه وزیر امیر خان متقی امید څرګند کړی دی چې د پاکستان نوې حکومت به د تعلقاتو ښه کولو لپاره ګامونه واخلي. افغان خارجه وزارت ویل ښاغلي متقی کابل کې پاکستانی ناظم الامور عبید الرحمن نظامانی سره خبرې کولې. افغان وزیر ویل چې هیله مند دي چې پاکستان به افغانستان سره تعلقاتو لپاره یوه مثبته پالیسي خپله کړي. د یو بیان تر مخه په دې ملاقات کې د افغانستان او پاکستان ترمنځ په سیاسي او اقتصادي موضوعات خبرې وشوي. ښاغلي متقي ویل د سیمې هیوادونه هر ورځ افغانستان سره د مثبت رابطو د توسعې خواته تلونکي دي. د افغان وزیر په وینا سیمه په دې پوه ده چې افغانستان سبا د سیمې د پرمختګ لپاره مثبت رول ادا کولی شي. په دې موقع پاکستانی سفیر ویل چې د افغانستان او پاکستان ترمنځ تعلقات ډیر مهم دي. هغه ویل نوی حکومت د تعلقاتو د توسعې پلان لري او کوشش کوي چې د مشکلاتو حل کولو کې ګډه باندې کار وکړي. امریکا کې د کانګرس یوې کمیټې په راتلونکي هفته کې د پاکستان د انتخاباتو د شفافیت په اړه بحث به وکړي. د کانګرس ځینې غړو د صدر بایدن حکومت باندې غږ کړی دی چې د پاکستان نوی حکومت تسلیم نه کړي. دوی دعوه کوي چې انتخاباتو کې داندلي شوې ده. امریکایي چارواکي وایي کانګرس کې په پاکستاني انتخاباتو بحث د معمول کاروایی ده. د امریکای یو نایب خارجه وزیر ډونالډ لو د کانګرس کمیټې غونډې ته بللی شوی دی. د تحریک انصاف بانی د عدم اعتماد کامیابی وروسته په دې امریکایي چارواکو د خپل حکومت خلاف د سازش تور لګولی و. امریکای د پاکستان د پخوانی وزیر اعظم دغه دعوا مسترد کړې وه. د غزا په پټۍ کې په 2 مختلفو اسرائیلي حملو کې د امداد په انتظار کې ولاړ یو کم 10 فلسطینیان وژل شوي دي. د فلسطین د صحت محکمې چارواکو ویلي دي چې د منځنۍ غزا په پټۍ کې په کیمپ د امداد تقسیمولو په یو مرکز فضایي حمله کې 8 کسان وژل شوي دي. په یو بیان کې د اسرائیلو فوج د امدادي مرکزونو د حملې تردید کړی دی او په دې اړه ریپورټونه دروغ ګرځولي دي.
علاقائی خبر شامل او د نور ملک په سیر کاټلنګ کې هم د روجې شروع کېدو سره سم په ګرانۍ کې نور اضافه شوې ده د خوراکي شیانو قیمتونه د اسمان سره خبرې کوي کوم سره چې غریب ولس د یو شمیر مشکلاتو سره مخ شوی دی نور تفصیل ګورو د محمد ایوب په دې رپورټ کې روجا بختوره ده دسترخوان پزان ناس کوي خو دکاندار په گاګ باندې لوبي کوي د سرکار او د بازار خپل لار ده سړی نه د خاره وتی شي او نه نرخ ته ټینګې دی شي روجې سره قیمتونه اسمان په سر راواخلي چې سړی ته د قیمت پته ولګي لکه چنور تندرونیسي د مخ رنګ یکدم بدل شي اور کم شي چې د نن مخ کې یو شی په 100 په 200 دی چې کم شي په 200 هغه په 400 دی د تاسو بالکل څوک دشته راشه د کسبانو حال ګوري د سبزو ګوري د غریب سړي د خوراک د خبره وته ده دا د روجې سره پاکستان نه کنه پاکستان ما پاکستان کې بیپاریان ډبل ګټه کوي د خلکو چمړي وباسي روجا ځان د دې ریډونو پروټو ارسز روجا نه سره ده کساب خو د حساب او کتاب نه بار دی د ولاړو کتارونو نه خپ اسانه تارونه وباسي هغه په دې وجګرانه خرڅو ما چې غاړي ګران دی په 200 روپے کیلو خرڅو سرکار هم لاچار دی سبزیانې فریک دا پیاز هم د نیازو وتل ټماټر سکه چې هر سیز د ډالر سره پسیاله دی کسیوله د کویکاب دیو پکار دی نو د نور میوه دانې نه هم پیریان نه پاسي عام کم ملکونه چې نوای کې چې رمضان مبارک شروع شي نوای په هر څه باندې ډیسکاونټ ولګي تاسو هم د روزمره کم د استعمال شیزونه دي هغه غوښه ده هغه پیاز دي هغه ټماټر یا کوم نور څه دي رمضان مبارک کې ارزان ګران وي او د رمضان مبارک نه علاوه نور میاشتو کې کنه د ارزاني د دې وجه حکومت وخت هم دا پکار دي چې د دې شیزونو کنټرول دا وکړي د لپاره یو نرخ مقرر کړي او ایزي صاحب لدا پکار دي چې مطلب په 2:10 بجې نه راځي د ګوټي په سار کې د وخت مطلب دا غوښه سبزی خاصي کې چې د وخت دغه وکړي نو کله د حکومت ډیوټي کې نو ساره ته بجې ډیوټي سٹارټ کیږي پوه شي نو موږ د ځانو چې ته وبجې راشه خو موږ چې کم څه کم د اتو بجو په باندې اتنی بجې تراشه وې د ټوکې چې تاسو دا حقایق پته ولګي وړه وریجې او غوړي د ګرګوړي تیزندي جوړه شوې ده او د سرکار لخوا د رمضان پیکج نه هم د بوسلوګي جوړ شوی دی ولس د خپل بیوسه په تماشه دی ځکه چې د اقتدار د چوکې په اسمان شوی فیصله د زمکه مخلوق ته ډېر په کلاره را رسی محمد ایوب هم پښتو ون نیوز تحصیل کاټلنګ په پاکستان کې د زنانو او جنکو د با اختیار جوړولو پروجیکټ آغاز شوی دی په اسلام آباد کې د ماشومانو حقوقو لپاره کارکونکو تنظیم سپارک د کامن ویلث په لرنینګ تنظیم په مرسته یو قدم پورته کړی دی د دې ګام مقصد د زنانو او جنکو ته ورفیق مسایلو حل کول دي او هغوی با اختیار جوړول دي د پروجیکټ پرانستې په موقع د سپارک ایگزیکټیو ډایریکټر آسیا عارف خان په زنانو د تشدد ختمولو زور ورکړی دی او سټیک هولډرز ته په داسې قسمه اقداماتو کې د برخې اغستو خواست کړی دی په دې موقع د پروګرام منیجر خلیل احمد ډوګر ویلي دی چې داسې قسمه ګام نه زموږ د معاشري زنانو ته حوصله افزایي میلاویږي لوبو میدان نه خبر شامل او ملتان سلطان پیښور زلمو ته په شکست ورکول سره فائنل لپاره کوالیفای کړی ده پیښور زلمو یو سل وڅلوي اخترنزونه جوړ کړو چې ملتان سلطان په 13 اوور کې پوره کړی دي ملتان سلطان مسلسل په 4 ځل د ایونت فائنل ته رسیدلی دی د هدف په تعقب کې د ملتان سلطان د اننګز آغاز یاسر خان او محمد رضوان کړی وو د پیښور زلمی عامر جمال سلمان ارشاد او مهران ممتاز یو وکټ ترلاسه کړی ده موسم خبر شامل د ملک زیاتره علاقو کې به نن موسم یخ اوج وي د موسمیاتو محکمې پیشګویي کړې ده چې په مغربي بلوچستان ګلګت بلتستان خیبر پختونخوا او کشمیر کې د باران امکان څرګند شوی دی د موسمیاتو محکمې مطابق په غرونو د واورې ورېدو امکان هم شتون لري یاد دی وی چې څو ورځې وړاندې د ملک ډیرو سیمو کې باران ورېدو سره موسم خوشګوار شوی و دا تر دې دمه مهم خبرونه تاسو اوس کته شي په هم پښتون پروګرام جایزه د عبدالهادي مایار سره د الله په امان